أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصلي عليه. آية نمبر 93 والے 92 مويلو. وهذا كتاب داب وعيكم وهذا كتاب او دا قرآن عظیم الشان كتاب دے ندے كتابون کے دے بے دا پاسا دو پیشو ندی سشے دی دو پیش دے دا تنوین علامت دے او تنوین دا تعظیم دا پار رزی سر پار رزی تعظیم دا پارا نو کتابون مانا دا کتاب عظیم الشان کتاب دے وهذا كتاب ادا قران عظیم الشان کتاب دے نماوی سمرا عظیم الشان دے ددی رات لو سر سیف اللہ خان تولی کچی یوصل دری کتابونا آسمانی دا منسوخ شو یوصل دری آسمانی کتابونا ورسر منسوخ شو یوا دویما دا تولو کتابونا جامع بیان پدے قرآن کی موجود دے او تائی دے سورة البينة ومكتب لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين نوع كسان چه كفر کرو دال كتاب ود مشرکانونا منفقين دا اخلاصي دون کی نو دا کافران و مشرکان اخلاصي دون کی نو دا کفرنا حتى تاتي يوم البينة مگر حلا چراغ دويتا واضح بيان واضح بيان واضح دليل واضح رنا دا سشده رسول من الله عظيم الشان رسول دا الله جانبنا يتلو چلولي ايلو جدا پیغمبر صحفا صحيفة متحرة پاکیز صحيفة فيها پدغ پاکیز صحيفو کے كتب القيمة طول معتدل كتابنا موجود دي سفر الخانة تولي تعالى لبرا کرده آيات بالکل اول نشروع نو آیت نمبر درین کی دے چی فیہا پدا سیفود قرآن کے کتب قیما طول برابر کتابون موجود دی نو بنیادی موضوعات دا طول آسمانی کتابون دا دے قرآن کی موجود دی نو دا اکمل ترین کتاب دے سنگ کتاب دے مکمل خو لکم تروی اکمل اکمل سپر چوڑی دی دا اکمل دا مکمل نزیاد دی نو واپس پل سبق تا وَهَذَا أَوْدَى قُرْآن كِتَابٌ عَظِيمُ الشَّانِ كِتَاب دے انزلناو مونگ نازل کرے دا قرآن نو اللہ تعالیٰ فرمائی چھے دا قرآن دا دچا بادشاہ کتاب ندے دا دچا رئیس جمہور کتاب ندے دا دا برلمان دا رئیس خط ندے دا دا طول و کائناتو دا خالق نازل شدہ کتاب دے نو چھے سمر عظمت دا غی خالق دے نو دمر عظمت دا دے کتاب دے انزلناو مونگا نازل کرے دا قرآن عظیم الشان دے مبارکن برکت والا دے ہر آغا سوچ دے قرآن سر علاقہ دا مبارکن مبارک سوک دغلت ورزولی کہ مبارک دے ہر آغا سوچ دے قرآن سر علاقہ دا نوچہ قرآن سر دے چاہ علاقہ دا دے ایمان ایمان پر آر علاقہ مونگ تول اللہ تعالیٰ فرمائی دا خلق مبارک دی یا مسلمانان تول دا قرآن پر برکت بانے مبارک دی زکر ایمان پر آر دے چھے سوک دا قرآن زدکی الفاظ دا مبارک تھے چھے سوک دا قرآن الفاظ ورخی دا مبارک تھے چھے سوک دا قرآن دا الفاظ تصحیح او قراءت کی دا مبارک تھے چھے سوک قرآن کریم حفظ کی دا مبارک تھے چھے سوک قرآن کریم تعلیم ورکی دا تفسیر او دا معانی دا مبارک تھے چھے سوک معانی و تفسیر زدکی دا مبارک تھے چھے سوک پا شخصی جوان کے پر عمل کی دا مبارک دے چھے سوک اجتماعی جوان کی پہ عمل کئی بطور قانون نافذ کئی دا
مبارک دے چے سوک دے خلق و سر تعلق ساتھی لا مبارک دے لس کسان مبارک شو نسے ہوئے خان ها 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 كتاب ها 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 مبارک المبرکت والا دے ہر آغا سوچے دے قرآن سر علاقہ دا نوچے قرآن سر دے چاہاں علاقہ دا نو دا بندہ مبارک دے دا بندہ سر دا مبارک دے سو کی تلاوت کی دا مبارک دے سو کی خودنا کی دا مبارک دے سو کی ذکر کی دا مبارک دے صحیح نو صلی اللہ تعالیٰ فرمائی چیدہ پدا گرانڈا ہے کہ لیکن سرو چیز کسان نسی دا مبارک خلق دے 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 قرآن سر علاقہ دا قرآن سر علاقہ دا اللہ رضا مندہ علاقہ قرآن سر تر مرگ مرگ قائم ساتھی صحیح شا مرگ نمخ کے وزمون دا پی خدو ارادہ نیشتا کسا نیز ارادہ نا تا دا دا وقت بن لے جب بس ملاش اندو دل خدم شا خان مصدق الذي تصدق قبول کرے دا قرآن الذي دا آغا کتابونو بین یدے چھ مخیر دن راغلے نوز دا تورات پا اصل تعلیماتو کی دا انجیل پا اصل تعلیماتو کی دا زبور پا اصل تعلیماتو کی دا طول و آسمانی کتابونو پا اصل تعلیماتو کی قرآن کے سفر کر نشتا بلکہ دا قرآن دا عزیز زیادہ شرح گئی دا قرآن جامع دا ولتنذر ام القرى اداب دپارا چت اویرے وارننگ ورکے ام القرى ام القرى دد مکی نوم دے ام القرى د مکی دویم نوم دے ام القرى لفظی معنی خدا را مور د شارونو صحیح مور د شا نو مور د شارونو ورته پدی بنیاد وای چې دا سنٹر اف گریویٹیشن دے دا څه دے سائنٹیفیکلی دا سنٹر اف گریویٹیشن اسپریچولی دا سنٹر اف گریویٹیشن دے تا می دنیا مسلمانان چرته راځي چرتا را جمع کی مکی موزن ہے اخوز زن چی دا آزان وخشی او بیا سڑے چاپی را نگوی چی لکہ دا میجان را روانی سنگ را روانی لکہ دا میجانو مسلی تا پتہ لگی جسان ترا گریویٹیشن دے نا تواف مانا خود گردیل چاپی را تو تواف مانا چاپی را گردیل لتنذر ام القرى چتو یری ام القرى اهل مکہ ومن حولا او آسو چچا پیر دو ام القرآن دی چا پیر دو ام القرآن طول دنیا مراد دا ذکر جدا سنٹر شو نو طول دنیا دینا چا پیر دا والذین آکسان یؤمنون بالآخرة چی اغی ایمان ساتی آخرت بانے اؤمنون بے اغی ایمان لرے پدے کتاب بانے وهم غلا صلاتیم دوے پا مصبل بانے حافظونا محافظت گئے نو پا مصبل بانے محافظت گئے محافظت دو قسم دے بغلطہ اولی کا یو دا کمیت پہ اعتبار یو دا کیفیت پہ اعتبار یو دا کوالٹی پہ اعتبار یو دا کوانٹیٹی پہ اعتبار نو دا کوانٹیٹی پہ اعتبار بانے محافظت گئے پینزو وقت منزم گئی سنگ گئے پنځه وخت مونږ نه کوي د کوالټي په اعتبار باندې محافظه کوي ځان په کوی چې صحیح مونږ به څنګه کې دي ځان کوی وي چې صحیح مونږ به څنګه کې دي ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او نشتر ذات زیاد ظالم دا آغا چانا افترا غلاللائے چی آغا جوڑی پا اللہ تعالی بانے کذ بن درو او کالا یا دے وی اوحی الیا چی ما توحی کرے شوی دا ولم یوحی الیہ شیئن حالانکہ دا توحی ندر کرے شوی دے سی ومن کالا انشتر زیاد ظالم دا آغا چانا چی دے وی سا انزلو زبنازل امیاز نازل ولشن مثل ما انزل اللہ اللہ مثل دعا و کلام چی اللہ نازل کرے دے نو دا خو یعنی عمومی تطبیق دے خو خصوصی تطبیق دے دی منکو پا آغا کسانو باندے چی زمانہ دے رسول پاک دے نبوت دعوی کرے وا زمانہ دے رسول پاک دے پیغمبرائی دعوی کرے وا نو دا سلور کسانو
دا یو نمو اسود عنسی اسود عنسی داولی که دا نیلی کنی سفر خانا اسود عنسی او دا دویم نم ده طلیحا اسدی توی سر طلیحا اسدی دا دویم نم ده مسلمہ کذاب مسلمہ کذاب دا سلورم نم ده دا یو خضبا سجاح داغی نام آغا اگیم دعوی کرو دا خدای پیغمبری خودیم دعوی کرو چیز دا خدای پیغمبری نو هر چی اسود عنسیو نو دیخو یو صحابی ورپسی دشپی ورگی دا اغا صحابی نم ده فیروز سشی فیروز ترشی هنو نو اغا پسی دشپی ورگیو وی رسول چرتا جہنم تا زبے طلحا صدی اگر واپس ایمان را واپس مسلمان شو سجاخ چی دا خضا وا دے مسلمہ سارا نکاو کو نخپلا دعوی ڈراف لا دے خپلا پیغمبری اگر تغروا لولا صحیح اور چی مسلمہ ہو مسلمہ کذاب در تابداران ام دیرو پورا یا قبیلہ و پورا علاقہ و دا علاقہ نامو و یماما دا علاقہ نامو یماما اور دا قبیلہ نامو و یا دا قوم نامو بنو حنیفہ نو دا بنو حنیفہ اکثریت اگئی پا دا ایمان روڑا پیغمبر علیہ السلام تا دا یو ذل خطو لکو من مسلمت رسول اللہ الى محمد رسول اللہ چی دا خط دا طرف دا مسلمان چی دا اللہ پیغمبر دے محمد تا چی دا اللہ پیغمبر دے صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر علیہ السلام ورطا واپس جواب لکا من محمد رسول اللہ الى مسلمت الكذاب دا خط در طرف دا محمد نا چی دا اللہ پیغمبر دے صلی اللہ علیہ وسلم مسلمتا چی غٹ دروغ جان دے بس دا نم پی دا سے ورپوخ شو لاس میں مشا مسلمت الكذاب دا پیغمبر علیہ السلام دا وفات نباد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ پا اوائل دا خلافت کی سو اہم کارو نوکل یو کار دا روم مقابلی تا دا اسامہ ابن زید لشکر روان کر دا لشکر پیغمبر علیہ السلام تشکیل کر پیغمبر علیہ السلام پر زن کی دا اسکر تشکیل کر چی دا بچر تا دی دا رومیان مقابلی تا جرنیل سو کو اسامہ ابن زید نوجوان جرنیلو سورو 20s کے in his 20s نو دا آغا وقت کے لئے مشکل کارو چھے دغا لشکر پا دا سے حالت کے روانے چھے پیغمبر علیہ السلام دنیا نتلے لیلا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نوی دا پیغمبر کار بڑھن بے سر ترسل نیوی دا اہم کارو کو نمبر دوین سخلکو اگئی دا زکاة دا ادائے گئے نا انکارو کو پی زکاة دا پیغمبر حقو دا پیغمبر نباد دا بلچہ دا غستو حق نستا دا غلط تعویلو غلط تشیع والدین حضرت ابو بکر دائی خلاف لشکر کشی اکلا سی اکلا لشکر کشی اکلا او درہیم دا مسلمہ کذاب خلافی او لشکر تشکیل کر خالد ابن ولید داغی مشر کر او یو مشہور جنگو شی غزوہ یماما غزوہ چرتا محدثین دا یمامے پا نام ذکر کئی دا علاقی ناما دا کلی دا بنو حنیفہ پا ناما دا قوم ناما دا
او دغا جنگو چه تقریبا او یا صد پاسا حافظان دا قرآن پاکی شیدان شد یا ماما میتا تا وانده ہوئے کنا یو ذل دے اولی کل سفر خانا تول نا وانده میتا تا ہوئے چه دا مسلمہ قذاب علاقہ و یا ماما او قوم و بنی حنیفہ کدینی لکنے دا بل بیان جرم کرے دا غزان و داغی علاقے پنامہ دا غزوائی یا ماما یا غزوائی بنو حنیفہ سو دا پاسا او یا حافظان پاک شہیدان شو حضرت عمر راغے چاہتا حضرت عبا کرتا دیکھ پا جنگو کی دغا سے حافظان شہیدان کی گی نو ما سر یر دا سو دا قرآن چاہتا مونگ ختم نشی ناغورت ایسو کو ویدہ قرآن ٹول پہ یو زائرہ جمع کول پکار دی و مدون کول پکار دی کمپائل کول پکار دی حضرت صحابہ سر قولی کلو خود سپرٹ لی صحابہ سر لکلو سپرٹ لی لکلو تا سر سور بقرہ لکلو حضرت سر آل عمران لکلو سر سور نیسا لکلو بل سورت لکلو صحیح ویدہ ٹول یو زائر آل ٹوگیدر سر را ٹول اول پکار دی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتا ہوئے ویدا سے کار دا سنگا اوکو چی پیغمبر پل جوان کے نلے کرے دیکھو بیدات بھی سبھی بیدات پر بیدات پر دین کے نوی کار دا ہوئے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویسا سعاد بعد زمان زڑکی اللہ دعوات اور چدا دیر خکار دے زمان زڑکی اللہ سوا چل چدا شکار دے نوی کار چی دین دا خیر دا پارے بیور دا بیدات نہ ہوئے سر پاری دا دین دا خیر دا پاری نو پاری که دا مسلمہ کذاب پا دا جنگ کی مردار کرے شو او مر کچا وحشی ابن حرب دا اولی کئی دوارا وحشی ابن حرب آغا سڑے دے چی پا جنگ او خود کی دا پیغمبر علیہ السلام ترو حضرت حمزہ شہید کرو آغا وہ کافر ہو نسو کی شہید کرو حضرت حمزہ اتورے او چھ سوک مسلمان شے زمان با میشنہ تمناوا چھ خدای چھ دا اہا گناہ کفارہ میں چرتا ادا کرے چھ سنو کرے داغی گناہ کفارہ میں ادا کرے دا اسلام لوی سڑے میں شہید کرے دے چھ دا کفر لوی کافر چرتا مردان کن نوی چھ دی جنگ اعلانو شو نوی ماوی چھ دا بدی سڑی تزان رسو دا لوی کافر دے بلا خلق گمراہ کری دی نو بس میدان تلر نو خلکو نیتا پوس کوئی آغا مسلمہ کمی ہو دے نو ایو وقت اگتا خوئی اپروچ گران در آغا نا زرگون خلق چا پیرا والاڑی سی آغا نا زرگون خلق چا پیرا والاڑی کمانڈو سے چا پیرا والاڑی کمانڈو سے دن تب تو سنگ سان رتے آغا وی ماتے لگو خیش شکل سنگ آرے نو ایو وقت اویش دا کسم شکل دا سے غلیے دا بس دا ورمندکا پر روان جنگ کی ورمندکا او پاگا سلگونو خلقی ازان وردن ایستانی زور سر اوی بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر سر اوالا کار ختم کر او بیا اگا نیزو شتا نیولی وقت او دو تکبیر نارے والے بے فسط و رب الكعبہ دو کعبے پا خدای میرے قسمی لنن کامیاب شا نا انتقام نا کفارے اڑا کا بے فسط و رب الكعبہ وی لعلو تلکا بے تلکا شاید چی خدای راتا آغا جرم پدی معاف کی سیوی شاید کیا جرم نہ تخدے پدی معاف کی نو دا وقال اوحی الی دا آغا نبزیاد ظالم سو کی دیوئی ما توحی کلے شوی دا ولم یوحی الیه شیون حالانکہ دا توحی ندک لے شوی مسلمہ مراد دے یا دغا نور دروغزن پیغمبران ومن قال رسوخ اغويس انزل وزم نازل ولشم مثل ما انزل الله فمثل دا كتاب يا كلام چې الله نازل کړی دی مسلمه کذاب نه خپل فالوور یو ځل تاسو ته پوښتنه ورته وی تا ته وحی مه عمر دی او قسم چې تقوا پیغمبر یې مونږ دربان ایمان نه وړلې او پیغمبر ته خسرا دی نو تا ته بیا ما ته مرز نو یې لکه څنګه تازه په تازه پیغمبر علیه السلام ته سوره الفیل لاغله سوره غله سورة الفيل ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم ترى آياتنا إيه خبر شي خداي سمو عملوك بأصحاب الفيل سرى هاتيانو والا سرى إليفنس والا سرى ألم يجعل كيدهم في تزليل الله تعالى وإذا غير بلينينج أو بلاتينج طول ما زاينك بيس منك روين منك
وارسل عليهم طيرا ابابيل افدي باني من جروبنا ده مرغان راولي ترميهم بحجاره من سجيل شديه بغضب طور كي فسروشو تيجو باني مشتل فجعلهم كعصف ماكول ده قرلشوي غراس فشان ريزر ذكر قرلشوي غراس فشان ريزر ذكر نخدا يولو يا ستوري ففينزو سنتنس كي بيان سوره كي بنزايا تلي بنزو جملو كي بيان كا نبي محمد رسول الله باندې دار علی شی تابا نبی سنا در شی دی او دغه سه اون دغه سه دغه سه را باندې نازل شوی دی ویغه څنګه نو خو عرب عربی کوړل عربی کوړل ها خو مواد ور سره نه صحیح بل د انسان مواد به د خدای له کلام سره مقابله وکړي به ما باندې نازل شی چې الفیل مل فیل هاتی هاتی څه شی دی و ما ادراک مل فیل څه شی خبر کړی چې هاتی څنګه ځناور دی لهو خرطوم د دې یو لوی شون دی تاسو شون وای وته شونډک دی وزنب طویل او یو اوږده یې لکی ده صحیح نو هغه کوم عقلمن کسان چې ناست وو هغه ورته خدای دې بېخو بسه هلته پیغمبر پنځه جملې وایي څومره لوی هسټاریکل سټوري پکې بیان کړه تا وې څلور جملې وویلې ایله د هاتي له شونډ نه د هاتي کونې له راورسېدې لکی ته راورسېدې نه بس ختم شو خو هغې نه پس ټول مسلمانان شو قادیانان دی بلاشه دی بهایان دی ذکریان دی داخل وقتن فوقتن پیغمبران پیدا کی شیطان رو لگو تور کی ولو ترائی دی ظالمونا کچری توی دی ازی ظالمونا غو چی ظالمان بی فی غمرات الموت دی مرک پا مسائب و اشدائی دو کی غمرات غمرہ غمرہ اثر کی ماتو گوری سشی چی پا گرد بانے پٹ کی دیتا غمرہ ہوئی صحیح ورطا غمرہ نو دې مرگ دا دې هوشه حالت دې ته غمرات الموت وي چې دا د مرگ غمرات دي ځکه هغه وخت د سړي سنس کار نه کوي عقل کار نه کوي په دې ارته ګرد راشي ولو ترائز الظالمون کچری توینه هغه وخت ظالمان به په غمرات الموت فسختو د مرگ والملائکه تو افرشتے باسطو اے دے امرا اوش دون کی بئی لاسو نقبل دوئے تا نصر پارا چیر دوئی روح نو باسی اخرجو انفسکم اسخت اے سر بدوئے تا وئی را اوباسی دا اخپل گند روحونا اخرجو انفسکم را اوباسی دا گند روحونا اليوم تجزونا ننرزی تاصلو بد در کولش عذاب الہونی سپکون کے عذاب زلیلون کے عذاب بما کنتم ددے وجی چو وی تاسو تقولونا ویبمو اللہ تعالی بان غیر الحق نا حق خبر وکنتم اوی تاسو عن آیات دایتون دا اللہ تعالی نا تستکبرونا انکار بمو کولو زان بمو لوی گنلو دا تستکبرون مانا لغوی مانا ہے دا زان لوی گنلو سړی د خدای خبرې ته غوږ ولې نه کېږي یا عملي کوي یې ولې نه ځکه ځان ورته د خدای له خبرې نه لوی ښکاري د پیغمبر سنت سړی ولې نه فالو کوي ها ځکه وایي که دا سنت مې فالو کړو نو زه به وړوکی سړی ښکارم څه وایي وړوکی سړی به ښکارم نو لوی به په دې ښکارم چې د دې دا شی اوایډ کا چې دا شی څه کا دا اوایډ کا یا د بعضې خلکو ذهن کې ودایي چې ولې نه زه ګرانه دا هلته چې تفسیر کلاس کې کینو سب خلکو ته به طالب طالب ښکارو څه شی به ښکارو طالب ته زموږ کلاس ډېر هاي دی صدر غیزا چیزا من کلاس دیر های دیر اس لیل تا دیر خواران سر ناسی دا سر طالب طالب دلیل دلیل من وقت کاری سیف اللہ خانا شیطان گورا زین کدا شیوا چید وَكُنْتُمْ عَلَى آيَاتِ وَيْتَاسُ دَيَتُنُ دَ اللَّهَ تَعْلَى نَا تَسْتَكْبِرُونَ آزَانُ لُوِي گَنُلُ لُوِي انکارُ مُقُولُ نوز دغا چی فی غمرات الموت چی کافران و ظالمان بی پسختو دمرک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې کافر نه فرشتي دا ساده داسې وباسي لکه د ژوندۍ مېز نه چې سرمن راو باسي لکه د ژوندۍ لېمبنه چې سرمن د مړ لېمبنه اسای سره راغله ځکه چې کله دا لېمب لال شي صحیح او روح اوځي روح نو د سرمن کم تعلق چې غوښه سره ده دا کمزور شي دا خلاص شي نو د دې وجه ته پکې اوسره وکي اوال اور کی جوان هوش په ساتوره کول شي صحیح ته جو اندله خو پمپ ورته ولا کو کرا سر من جو غش راجو دا کړ نه راجو کی خو د جوان د وجه د روح د وجه په طرف لپ دا صحیح شو نو دی وجه پیغمبر علیه الصلاه والسلام وي چې دا دومره سخت کار دی دومره تکلیف پر کوي لکه د جوان دی لایم بنه سر من راځي لکه د جوان دی لایم بنه
ڈیپینڈ کئی تو مسلمان کردار بانے لیکن مسلمانوں کلاس نہیں کرنا ان شاء اللہ منظر بخی منظر بخی مر فرشتہ تو منگا دوست ہے ان شاء اللہ ادم دوست ہے ادم سر دلی وجہ علامہ ڈیر خشے ویلے دے داؤلی کے نام سر چھ مر کے ہر یک اے پسر ہم رنگ اوست علامہ اقبال چھ مر کے ہر یک اے پسر ہم رنگ اوست ہر یو سڑی مر داغ پرنگ مر کے ہر یک اے پسر ہم رنگ اوست پیش دشمن دشمنوں با دوست دوست خبر ہے کہ کم جائیے کہ مر کے ہر یک اے پسر ہم رنگ اوست پیش دشمن دشمنوں با دوست دوست چچا مرگ سر دوستی پیدا کری نمر گم سر دوست معاملہ کری چچا مرگ سر دشمنی کری نمر پیوں لگا دشمن پشان حملہ کری صحیح نمر سر دوستی دا چسڑے والے تیارے کی مر سر دوستی سے پیدا کی چسڑے والے تیارے کی سورہ النازعات دیشے پارے بھیم سورت وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا كَالسَّمِّ دِي پَاغَ فَرِشْتُو بَانِ چِرَائِسْتُن کی دی دروخون دا کافرانو غرقن انتہائی سخت ہے سرا غرقن مانا دی فارسی کے مانا کی جی سخت کشیدن دا دوبو سر جی بالکل اب بیڑا دی غرق کشید اللہ معاف کی نو غرق پا مانا دا سخت کشیدن دا دلتا چی وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا قسم دی آ فرشتو باندے چرا وستن کی دروخن کافران و انتہائی سخت ہے سرا والناشطات نشتن قسم دی آ فرشتو باندے چی وستن کی دی دروخن دا مسلمانان و دیر نرمائے سرا شریفانہ طریقے سرا جنٹلی اگر نزی کو ارتصہ ہوئے جنٹلی دیر شریفانہ طریقے سرا نو حدیث کی راجی ابن عباس سے ہوئے رضی اللہ تعالی عنہ چی دیر نے ایک مسلمانی نو دا مرک فرشتہ دا ورد دا سے مساج گئی سکے ورد انشاءاللہ منگل ورد دا سے مساج گئی او ورد یا ایتوہ نفس المطمئنہ او پا ایمان بان مطمئنہ نفس ارجعی الی ربکی سکنہ واپس پل پروردگار خسا راضیتم خوشحال بے مرضیتم خدای بده هم خوشحال ساتی فدخلی فی عبادی اللہ وی رازه ما ده بندگانو پا ده زمره که ده دا داخل شا ودخلی جنتی زکر ده زمره و ده گروپ جنت پروان ده صحیح شو مکور مسلمان تا آفرشتر یار ده آیتون و توی او ده سه مساج که بله سکی بله مساج که بله او مرگی حریت اے پسر ہم رنگی اوست رش دشمن دشمنوں کا دوست دوست یو حدیث کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دولی کے چی دا مرگ وقت کی دریو نقو تا گورا سوتا دریو نقشو تا دادان سریاد کے شیر شاہ دری نقشو تا گورا کپدا تندی بانے نرائی خوالا راغلا سرائی نرائی خوالا دستر گنا سلگی وشکی را ہوئے دی دستر گنا او دا سپیجمی دا کولا شو جا سی سپیجمی سی شو دا سپیجمی وائی ندا رحمت تے او کنا دا سے تکلیف پر آ گئے لکہ دا ورجن لیڈی سرا اڑم بنے مباشرت سے کی اور سب تکلیف آ گئے تھے صحیح دا سے پھول الفاظ کی ارسن کری گئی صحیح شو ورجن لیڈی سرا اڑم بنے مباشرت سے لیل تکلیف آ گئی تھا صحیح شو
دیتا وہی غتیت البکر الخنوق یا مخنوق اور رنگ تور زیر شو رنگ سنگر شو تور زیر شو او خلی واضح دا داشت ندا بیا ادر وائز علامت دے دا بیا سشیر دا ادر وائز علامت دے او طبعا ورسلے او بل حدیثو لی کئی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چیزی رکا و شیار سڑے آگا دے چی سوک سیلف اکاؤنٹیبلیٹی ہو کیوں دا عاجزہ اگاہ رکھے سکئی سیلف اکاؤنٹیبلیٹی پل احتساب پخپلہ گئی پل احتساب پخپلہ گئی او زان عاجز گنی او فکر اداوی چی دا مرگ نباد جون بسنگ جوڑی گی فکر اداوی دا سڑے دیتا پیغمبر علیہ السلام ہوشیار سڑے ہوئے چی دا دیر عقل من سڑے او دیر کمکل بے وقوف تس بے وقوف ہوئے کمکل ہوئے کہ بے وقوف ہوئے کمکل ہوئے دیر کمکل سڑے آگلے چی چاخ پل نفس خواہش پسیو لگو پل نفس پسیو لگو خواہشاتو پسی او بیان ورطا شیطان زرکے چی چی اللہ غفور الرحیم دے و تمنا علی اللہ یعنی دل آر دا شیطان اگر تیرا او آرزو لگی دا خدای نظر سو دا مغفرت پیغمبر علیہ السلام بوئی رضینا بیوقوف سڑے نیشتا وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا اس اللہ تعالیٰ وہ چی دنیا کی تاثر بلا دیر مخلوق ہو چا پارٹی ہوا چا حزب ہو چا عزیزان ہو چا دوستان ہو چا رشتدار ہو گروپون ہو سو سو چی مرگ راشی یا سڑی سر گروپ ہوئی یہ حدیث لگے پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی بندہ کل امری گی شیر شاہ چی بندہ کل امری گی دا مرگ نا لگ سات وران دے دا دری دوستان سو دوستانی دری یو دا مال چی دا دیر ردش پا لگیا دے سلیرش گنٹے سورا سلیرش گنٹے لگیا دے سر پارا مال دا پارا دا اے دوست ہے خوچ سنگ اسکر گے پٹش رہے دا مال تعلق ختم اخو دوستی اگا وقت کٹش سکا مال تا غازیان ناس دی کزامن وی ناقی ناس دی کزامن دی لارویرون دی اگر کوئیش رہے کاکا وقت دے سوخ بے خوبا سی یو ویدہ موٹر بے زماشی بل ویدہ کور بے زماشی بل ویدہ دکان بے زوالا نا دغا یار او دغا دوست دا خو مرد سر متصل تعلق پری دی دوین دے دا اہل عیال دی دوین دوستانی سوکتی اہل عیال پیغمبر علیہ السلام ویدہ غی تعلق ترسے پورے دے خور اولو لو پورے بس خور دربانے والو لے بیاس چپتا چاپلان فرش پکڑے دے مقبرہ کے چزوی سر رکھلے دے لیکن اگر گھنٹا تیرا کینی مگھنٹا تیرا کی دعا ہو کچھ لئی شلو بسم اللہ الرحمن الرحمن بس آئیم دوستی ختم کرا او در ایم دا اعمال دی خود یا او کبک دی عمل دا سڑی دوست ہے خود ہے او کبک دی لیکن دا عمل دا سر قبر کیوں دے دے دوستی نپری دی دا حشر پورت بانے چی قبر نہ ہوگی بیاور سر دے چی حساب کتاب کی گی بیاور سر والار دے چی پسرات پیری گی بیاور سر دے کہ جنت تلالو بیاور سر دے کہ جہنم تپریو دیو بیاور سر دے دا بہترین انڈیوال دے وہ باید سڑے بہترین کی سفرخان دا بیان تا پا قبر بانے کول شن گرہ دا کم دا چیر خلق اصلاح کول گوارے نا عمومن دا مرک خبری ورطا دیرے کوا مرک بیان سر دا سڑی اصلاح کی سیدہ کرا کرا جن زمان خصوصا دا پشتنو سر تا دای فاتح آئی پاتا ہے چینی سیدا سو اب آئی کہ زکم بیانو کم ال تخل کو بانے لگا سر بھی تو کیا خود مرگ بیان کی گی
کتنگ سے پلا خانے ہاں سمتا اللہ رحم کی زنوں یہ مولی سے بڑے راجیبہ خبر کلا خبر بے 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 یہ مولی سے بیان کرو میں بے چیزا پولیس رات دے داوی دے جہنم دے پاس دے او دا دمرا نرے دے وشتن زیاد نرے دے او دا ابون زیاد نرم دے او دا توری دا اجنا زیاد تیز دے صحیح ناخی خلق دور بے حیاء شوی دی یو کسا مولا سے پھر سم دا سے نوائی چاڑو لارو تنیشتا پھر دا سے نوائی چی جنت طرف تاڑو لارو نہیں سم سفا ہوا ہے یہ ورد لار نیشتا بلکس پہ کیواز برکو پھر استاد کا دن شیوی اگر این آفاز امون سے مور وادر شکاو خبز ہوا اللہ اکبر خلق سورہ بھی حیاء شیدی منحوس سرے رہے وَلَقَدْ جَيْتُمُونَا اَتَاكِ اِكْسَرَا جَيْتُمُونَا تَاسُرْ عَغْلَيْمُنْ تَاسُرَا دَا اِكْ يَوَازِ اللہ تعالیٰ وہی چیر یو سڑے آرے ہو بندما تعالیٰ روان دے نسنگ رازی وَلَقَدْ جَيْتُمُونَا فُرَادَا تَاكِ اِكْسَرَا تَاسُرْ عَغْلَيْمُنْ تَا اِكْ يَوَازِ كَمَا خَلَقْنَاكُمْ لَكَ سَنْغَ چِمُنْغَ پَيْدَا كَرِ وَيْتَاسُ اَوَّلَ مَرَّتِنْ پَلُمْ بِكَرَتْ بَانْدِ نُرُمْ بِكَرَتْ بَانْدِ چِمُنْ دُنیا تَرَا تُو ہر یو بندہ زان لے پیدا کیجئے سنگ پیدا کیجئے زان لے پیدا کیجئے یعنی کہ تو انزم پیدا شئے کلس کا زان پر ہر یو زان لے پیدا رہے ہر یو زان لے پیدا رہے نوچھے کلس ہے اللہ طرف تزی وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ اتاسو پری خود دے مال خوولناکم چی منتاسو لدر کرے ورا ازہورکم شاہتا شاگانو خودتا ہے تاس چیغا کم شید پارا دیر منڈی والی دیر شیئے مجھے مکڑے ہو بزنس مجھے مکڑے ہو ویلت مجھے مکڑے ہو گولڈون سرور مجھے مکڑے ہو بینک ڈیپازٹ مجھے مکڑے ہو پراپٹی مجھے اڑا کرے ہو آگا سشوا سراغ لے سرا یہ چیک دلے سرو کو سڑی سر جی وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ او تاسو پری خود لاچ درکڑے مُنتاز دورا ازورکم رسر شاگان استاسو وَمَا نَرَامَاكُمْ او نوینو مونگ تاسرا شفاقاکم سفارش آنستاسو سفارش مانا چی سوک سارا پارا اپروچو کی لیو شخصیت تھا چیز سر لگا میرا بانیو کا ناغا تاس شکا مخدایان تو سجدیر گولے اغدر سر نشتا تاس خویج دیو مونگ دخدای نخلصی دیو مونگ سکے دخدر عظام نو مخلصی وما نراماکم نوین منتاثر شفاقاکم شفیعان ستاسو اللذین آغا شفیعان زغمتم چکم ستاسو خیالو ما انہم چی دوی فیکم پتاسو کے شرکاو شرکان دی اللہ تعالی سر ستاس دا خیالو چی دی ستاسو پا ذات کی اللہ سر شرکان دی یعنی ٹوٹول دا خدای پراپکی نہیں سپکی دی خدای نوی سومتا ہے لقد تقطع بينكم تاكيك فرستاكم يسكي پريكرون راغي فرالي پريكرون سپريشن لقد تقطع بينكم وزلغنكم او رسو تاسون ما كنتم تضغمون آغا شنیکان چه تاسو خیال کوئو چه دا شنیکان دی اللہ چرت دی اللہ رسو ان اللہ فالق الحب دا اس دلائل دا توحید دی
ان اللہ تاکر سر اللہ تعالی فالق الحب چول کے ددانے چول وائی تا سورتا سچی میرے بانے جیسے مات پیوشی چودل ان اللہ تاکر سر اللہ تعالی فالق الحب اگر چول کے الحب ددانے والنوا ادہڑو کی تا سورتا کے وائی پدا خورماو کے دن نچی مندک ہے يخرج الحي راو باسي الله تعالى جوانده من الميت دمرين نو سكورا دا دانا پا دانا كسي جوانده پا دي منده كي كسي جوان اس شيني خوش اقل تزمه كي تحوالا كي نو الله تعالى وي دا اغمر شين از جوانده تيغ راو باسم جوانده تيغ in a sense چرا كي لجي گروت تا گروت دسي جي دلیل ده تيك لائف ده يخرج الحي راو باسي الله تعالى جوانده من الميت دمرين ومخرج الميت الله تعالى رايستون کرے دمڑی من الحي دژوندینا ذالکم الله دغ الله تعالى چسوگ دا کار کولشی الله تعالى وی دغ الله تعالى دے خدای وی چسوگ دا کار نہ کولشی دغ الله دے دا تاسو دا چکم دی دا بوتان دا معبودان دے سو کولشی جاسے ذالکم الله دغ الله دے فانا توفقون سرنگ تاسو اڑول شی بل طرف تد دی اللہ نا فالق الاسباح دغ الله تعالی چون کے دے الاسباح د سبا الاسباح د سبا نو دی شپ پسی یورنا راضی پد مشرقی ہرائزن بانے پد مشرقی ہرائزن بانے یورنا راضی خو غرنا دس نہیں اگرنا دس ارنا دس نا افق نا اغا هاريزنتل رنا نی اغا سنگه ورطي کروی اغا رنا سنگه اغا ورطي کروی هاريزنتل نی نا دا اغا ورطي کر رنا دیتا سبا کاذب وی سوی ورطا سبا کاذب دیتا سبا کاذب وی دا دا سبا کاذب نباد بیا پا هرائزن بانی تیار رہ دی دیتا سپیر شی تاسو شي یو کوئی شناخت دار چې دا هاريزنتل نه دا څنګه دا ورټی کوي دا رانا څنګه دا ورټی کوي او دینه بعد بیا دا ډیسپیر شي په بیا تیار راشي او دا غي تیارې نه بعد بیا رانا راځي هغه هاريزنتل وي هغه رانا څنګه هاريزنتل نه غي ته وي سبا صادق آیا دا سوي سبا صادق اچھا سبا صادق رانا ښکاره شي نو روزه شروع شي اجه سبا صادق رڼا ښکار شي نو سهار زمان دوه شروع شي خبر دین کرال فالق الاسباح چون کې در سبا وجعل الليل اگر زور دې الله تعالی شپا سکنن د آرام وخت سکنن د آرام وخت نو کوم آرام چې د شپې کیږي دروازه د هغه تصور نشي کېدی کوم آرام چې د شپې کیږي دروازه داغه تصور دروازه چټور اسکارو کا ټول اس کارو کا هغه تا په بدن باندې خراب اثر نه چي د شپې سلو غنټه کارو کا دور صبح جوړ وستو هغه بدن ماتای دا مزر کنا تاسو به تجربه شي نه نه بس ابو باری ډیره پیسو مګټه بس لګي لګي دي صحیح کم سره څه کمی هغه دنه پخ صحیح شو د توه ورکو دا دا اوس کوم یو د زړه چې راته کومه څه کې کیږي زړه دا ورته په دې کې پینځه دغه راځه نشه چې ته مال غاړه راپېرا کې او چې ته به مه هیر نشي ستاسو کارتونه هم لیکلې دي ان شاء الله درېم تاریخ ته اکتوبر د اکتوبر درېم تاریخ د زوی وادم پلیک نو نو واده خو بالته ولې مو دلته ان شاء الله وجعل الليل سكنا اگر ذول دي الله تعالى شپا سكنن د آرام وخت والشمس والقمر حسبانا ما ویش التا کو خلق ور دعوت ورته خلق چته خلق ور باندې سره ټایم چته دي صحیح نو دی وجبل دا فیصله وکړه نه چې ما واده مو خپل فیملی کې وکړو او ولی عمر دلته صحیح دواره دواره وځه نه هغه مونږ واده کې چیرې جاته نه وایو ځکه زنانه یې تکلیف شي هغه فل فهمي ولا راځم شي ابا سن په طریقې سره واده کوو لیټ از دان صحیح هلته چې موږ نو د واده موقع باندې جاته نه وایو د واده نه دوره به وسته د ولی مته نه ښه کار کوي
وجعل الليل سكنا اگر زوید اللہ تعالی شپا وخد آرام والشمس انور والقمر اسپوش میں خسبانا حساب خسبانا دا آلے دا حساب دی فتی شدی ذکا کیلنڈر دو طریقوں سے جڑی گی کیلنڈر سو طریقوں سے جڑی گی دو سر یو تو سولر کیلنڈر او بل تو لیونر کیلنڈر یو تو سولر کیلنڈر یو تو لیونر کیلنڈر قمری او شمسی شمسی او قمری او دا قمری تقریبا لس رضی او یو کواتر سمتنگ سورا لس رضی او یو سلورم حصد یو رضی دا پا دمرا مقدار بانے دا شمسی نا کم بی پا دمرا مقدار بانے دا شمسی کیلنڈر نا کم بی نو دغه وجه ده چې هر درې دېرش کالو شمسي وو هر درې دېرش کاله سولر چې وي دا قمري څلور دېرش کاله دا قمري څلور دېرش کاله او هر سل کاله شمسي دا قمري یو سل درې کاله هر درې دېرش کالو پسې یو قمري کال سی واقعي وجعل الليل سكنا اگر ذولد الله تعالى شبا وقت آرام والشمس او انورس بوجھ میں خسبانا آلید حساب ذلك تقدیر العزیز العلیم دا تقدیر او انداز دا دا آغا خدای چی المائی دے العلیم دا علم مالک دے وهو الذي الله تعالى غزاد دے جعل لكم النجوم چه گرزونی دیتا دا پارستوری لتا تا دو بیا چه تا سلار پیدا کئی دا دیستور پاس آز بانے نو جا سورا زمانہ کم پس نو نو خلق با دشپی لار پس پیدا کولا پستورو لتا تا دو بیا چه تا سلار پیدا کئی دا دیستور پاس آز فی ظلمات البرے پتی ارود زنگل کی سہرا کی والبحر اپتیرو دا سمندر کی او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یہ حدیث کی ہوئی کہ اللہ تعالیٰ پستوروں کی بنیادی طور دری فائدے پیدا کرتی سو فائدے دری نمبر اول چلی بانے لار پیدا کی دری بانے لار معلومی نمبر دویم چدا لیمس نی رناگانی او نمبر دریم دا میسلز دی تشیدی دا میسلز دی او چاچر دینا علاوہ سلورم شیپکی ہوئی نو پیغمبر علیہ السلام ہوئی دا شرک دے اللہ تعالیٰ سر دا اللہ سر شرک دے دا پرانا پیدا کی ہے پرانا پیدا کی ڈائریکشن دیتا ہے شمال شرق و جنوب دار دیتا ہے قد فصلنا الآیات تاکہ سر تفصیل سر بیان کرے مونگا الآیات آیات قوم العاقون پارا یا لمون چپوئے گی وہو اللذی اللہ تعالیٰ غزات انشاکم چتاسو پیدا کرے من نفس واحدۃ دیو نفس دا آدم علیہ الصلوۃ والسلام نا فمستقر ار تاسو دے پارے مقرر کرے دے مستقر دا قرار زائے پا دنیا کی و مستودع اد امانت زائے پا آخرت کی دا آخر نا مستقر چرے دا عارضی دی مستودع دائمی دی مستقر عارضی دی مستودع دائمی دی قد فصلنا الآیات تاکہ اکثر فصلنا الآیات تفصیل سر بیان کرے مونگا آیتنا لقوم العاقون پارا یفقهون چپویجی وہو الذی اللہ تعالی غزا دے انزل چنازل کرے دے بین السمائے دا آسمان نا یعنی دوریہ زینا
ما ان اب فاخرجنا بيرا استلیم د دې اوبو په ذریعہ باندې نبات کل شیء نبات هر شی دکې چې زمکه راوسی نبات کل شیء گیا د هر قسم فاخرجنا من اورا استلیم د دینا خضرا شنا خضرا معنا تکدا گیا گیا ټول څنګه شنه نخرج منه را و باسمون ده دشنینا حبن دانه متراکبن سوری پا یو بل بانده نو یو ده غنم خوشو گورا اغی که دانه پا یو بل بانده سنگ سوری وی یو ده جوارو ده کون سنگ یو بل بانده سوری وی ده انگرو سنگ یو بل بانده سوری وی ومن النخل امن النخل ده خرماونا من طلعها طلع اصل که ده اغا بر ده خوشو نجدو رسی زیغو نبر وی لو رسي بس برغو نبي سي بيغرو رو كجوركي رو رو كي خرما جوريك لازل الغنمو يا دبار لي پشان يوشيبي سي اغيط طلع من طلعها قنوان دانية قنوان دو شيء رازي يو قنوان يو سنوان يو قنوان يو سنوان سنوان داد خرماو اغد وو نبي شدا يو بسر داد روان جولي يوي جلی یو او دات روانی یعنی دوستا د بیخ نه لک تنگی ا د برنه لک کولاوی صحیح ابل راضی قنوان نو قنوان داسې هغه پیر روانی قنوان چی ا پیر روانی سنوان چی وی دا جا یو وی بل د برنه یو ول داس دلی بل داس دلی بل داس دلی سلو پینځه وی من طلعها قنوان دانیه د دې د برنا کنوانو دو پیرل دانیت قریب یو بل سره و جنات اباغنا من انعاب دانګرو و زيتونا د عالم خونا ورمانا ادانار مستبیان چیو شان دی پان د دې مستبیان چیو شان د عالم د پام کرن د دې پان یو شان مشتبهن چی یو شان دے شی پوشکل یو شان دے دا پانو دے وغیر متشابه خون دی یو شان میود دے فروٹی یو شان ندی آلو سنگ شے دے او پام گرہن انظرو الى سمرے اگوری تاسو میویر دیتا ازا اسمرا چکل دا میوور کئی وینعی اب پختند دیتا وینعی ہی چی دا میورا او باسی اللہ تعالیٰ فرمائی چی دی میوی تا گورا چی کلا اطلاع کی میورا او باسی چی اغا سنگوی او بیا دا گورا چی دا سور سٹیجز نتیری گی او سنگ انداز تر پخیگی ویان عید دی پختن تا گورا ان نفیر رادے کو تاکک سر دے کیلا آیات ان عبرتو ندی لقوم ان آقوم دے پارا چی ایمان راڑی و جادو للائے ادائی مقرر کری دی اللہ تعالیٰ دے پارا شرکا الجن شرکان دے جناتو نا وخلقهم حالانکہ اللہ تعالیٰ پیدا کرے دوی وخرقو لہو بنینا ادھئی خرقو لہو نسبت کری دی وخرقو لہو جو کری دی اللہ تعالیٰ لپارا بنینا زامن و بنات اولونا بغیر علم بغیر دلیلنا بغیر دلیلنا مشرکین مکہ کیو تب قوا ای بوئی دا ٹولی فرشتی دا اللہ نونت سبحانہو پاکی دا اللہ تعالیٰ لا و تعالیٰ غمّا یصفون او لوی دے اللہ تعالیٰ دا شینا چی دا خلق بیانے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وآلہ وصحابہ اجمعین اللہم ربنا اغفر لنا بالقرآن زمن و ذکرنا من القرآن ما نسینا و علمنا منه ما جهلنا و اذكرنا تلاوته آناء الليل و آناء النهار فالله خير الحافظات و هو ارحم الراحمین